अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट द इंजीनियर ताहिर जुनैद और मुझे द मैथमेटिक्स 9th क्लास कोर्स वायु دا د موږ 12th ویډیو لیکچر ده او د نه مخکې چې کوم موږ 11th ویډیو لیکچر و یغه چې موږ ایکسرسایز 1.3 چې کوم کوېسچن پاتې هغه سالو کړي وو نن چې کوم موږ 12th ویډیو لیکچر ده د چې به موږ چې کوم ټاپک کور کوو هغه ده multiplication of matrices ٹھیک ده یعنی څرنګه چې موږ دوه matrices ایډ کوو یا سبټریکټ کوو دغه شاید دوه matrices موږ ملټیپلای کولای هم سو خو بالکل څرنګه چې موږ ویلو چې ایډیشن او سبټریکشن لپاره مطلب دوه matrices به فسٹ کنفرمیبلی چې کله دواړو آرډر چې دا هغه سیمي نو بالکل دغه طریقې باندې ملټیپلیکیشن لپاره هم چې رولز دي چې هغه رولز چې کوم دوه میټریسز هغه سټیسفای کوي نو پس ته به هغه میټریسز چې دي هغه موږ ملټیپلای کولی سو لکه هغه رول چې شاید دی لیټ سپوز موږ سره A او B دوه میټریسز دي او د A چې کوم آرډر ده لیټ سپوز M کراس N ده او د B ول چې کوم آرډر ده هغه P کراس Q ده ټیک ده نو دا دواړه میټریسز یعنی A ملټیپلایډ بای B موږ چې کله کوو نو هغه لپاره کنډیشن دا ده چې د میټریکس A ول چې کوم نمبر آف کالمز دي هغه به د میټریکس B ول نمبر آف روز برابر یعنی N چې کوم ده هغه به د چیش برابري P برابر وي یعنی کچیر موږ سره A چې دا هغه لیټ سپوز 3 کراس 3 آرډر میټریکس ده او B چې کوم ده هغه 3 کراس 2 آرډر میټریکس ده نو د A ول چې کوم نمبر آف کالم دی هغه 3 دی او د B ول چې کوم نمبر آف روز دی هغه 3 دی نو د مطلب دا ده چې A کراس B چې کوم ده دا موږ کولای سو خو کچیر موږ B کراس A کوو نو د B ول چې کوم آرډر ده هغه ده 3/2 او د A ول چې کوم آرډر ده هغه 3/3 ده اوس که دلته موږ وګورو نو فرست میټریکس وال نمبر آف کالمز چې دي هغه 2 دي او د سیکنډ میټریکس وال نمبر آف کالمز چې دي هغه چوره دي 3 دي نو د فرست میټریکس نمبر آف کالمز د سیکنډ میټریکس نمبر آف روز برابر نه دي نو لہذا B کراس A چې کوم ده دا پاسیبل نه ده صحیح ده ناٹ پاسیبل ٹھیک ده نو مطلب دا ده چې کله موږ دوه میټریسز ملټیپلای کوو نو د فرست میټریکس نمبر آف کالم چې دی دا به د سیکنډ میټریکس نمبر آف روز برابري نو هغه کیس چې موږ دا دواړه میټریسز چې دی ملټیپلای کولای سو ادروایز د دې ملټیپلیکیشن چې کوم دا هغه پاسیبل نه ده فار ایگزامپل موږ دوه میټریسز اخلو A equal to let's suppose 1 2 5 and 3 2 1 او B matrix موږ اخلو let's suppose 3 1 9 2 4 1 and 1 1 2 ٹھیک ده دا دوه میټریسز دي موږ سره اوس دی چې کچیرې موږ A کراس B کوو ٹھیک ده نو دلته فرست میټریکس چې کوم ده A ده او سیکنډ میټریکس چې کوم ده B ده نو د فرست میټریکس نمبر آف کالمز به موږ ګورو د فرست میټریکس نمبر آف کالمز چوره دي 1 2 3 3 دي او د سیکنډ میټریکس نمبر آف روز ته به موږ ګورو د سیکنډ میټریکس نمبر آف روز چوره دي 1 2 3 نو د فرست میټریکس نمبر آف کالم او د سیکنډ میټریکس نمبر آف روز چونکه برابر دي نو لہذا A کراس B چې کوم ده دا موږ سره چې دا پاسیبل ده د دې ملټیپلیکیشن موږ کولای سو اوس کچیرې موږ B کراس A کوو ټیک ده نو د B ول نمبر آف کالم او د A ول نمبر آف روز چې دي دا برابر پکار دي ټیک ده نو د B ول نمبر آف کالم چوره دي ځکه چې دلته B میټریکس چې ده اوس فرست میټریکس ده او A چې کوم ده دا سیکنډ میټریکس ده نو B ول نمبر آف کالم چوره دي 1 2 3 او د A ول نمبر آف روز چوره دي 1 2
نو دی بی ول نمبر آف کالم د اے ول نمبر آف روز برابر نه دي، نو لہذا بی کراس اے چې دا ناٹ پاسبل ده. ٹھیک ده؟ دا خو څه کنفرمیبلټي آف ملټیپلیکیشن، یعنی دوه میټریسز چې دي هغه به اله کنفرمیبلی ملټیپلیکیشن دپاره چې کله د فرست میټریکس نمبر آف کالم د سیکنډ میټریکس نمبر آف روز برابري. اوس د دې ملټیپلیکیشن طریقه به څه شي؟ ملټیپلیکیشن طریقه دا ده چې لیټ سپوز اے میټریکس د موږ سره 1 2 5 and 3 2 1 ټیک ده، او بی میټریکس د موږ سره 1 1 2 3 1 1 and 2 1 3 ټیک ده. اوس که چیرې موږ A کراس B کوو، نو اول کنفرمیبلټي دی چې چک کو A ول نمبر فرست میټریکس دلته A ده او A ول نمبر آف کالمز چوره دي 3 دي. سیکنډ میټریکس موږ سره B ده او B ول نمبر آف روز چوره دي 3 دي، نو لہذا کنفرمیبلټي د دې مطلب د A ول نمبر آف کالم د B ول نمبر آف روز برابر دي، نو د دې ملټیپلیکیشن چې کوم دا هغه کنفرمیبل ده، یعنی دا دواړه میټریسز ملټیپلیکیشن لپاره کنفرمیبل دي. اوس په دې ملټیپلیکیشن موږ څرنګه کوو؟ دا فرست رو چې کوم ده د A والا دا به موږ واخلو او د B ول فرست کالم سره به ملټیپلای کوو، او فرست الیمنٹ چې کوم ده فرست سره به ملټیپلای کوو، سیکنډ چې کوم ده دا به سیکنډ سره ملټیپلای کوو، او تھرډ چې کوم ده دا به تھرډ سره ملټیپلای کوو. یعنی دا ملټیپلیکیشن به داسې کیږي، اول به فرست رو واخلې ټیک ده، دا به فرست کالم سره ملټیپلای کوي ټیک ده، بیا به دغه فرست رو سیکنډ کالم سره ملټیپلای کوي او دغه فرست رو چې کومه ده دا به تھرډ کالم سره ملټیپلای کوي. څرنګه به ملټیپلای کوي؟ A کراس B به موږ سره راشي 1 ملټیپلایډ بای 1 ټیک ده، یعنی د A ول فرست چې کوم الیمنٹ ده د فرست رو ول هغه د B ول فرست کالم فرست الیمنٹ سره موږ ملټیپلای کوو، یعنی 1 ملټیپلایډ بای 1 بیا به منچې پلس ساین راځي 2 ملټیپلایډ بای 3 بیا به موږ پلس ساین ولګو او 5 ملټیپلایډ بای 2 ټیک ده. یو ریزه بیا ریپیټ کوم، فرست رو بر واخلې فرست کالم سره به ملټیپلای کوي، څرنګه به ملټیپلای کوي چې فرست نمبر فرست سره بیا پلس، سیکنډ نمبر سیکنډ سره بیا پلس، تھرډ نمبر تھرډ سره. بیا به راشو موږ بل کالم ته، فرست رو به سیکنډ کالم سره اوس ملټیپلای کوو، بالکل سیم په دغه طریقې باندې چې څرنګه مو فرست کالم سره ملټیپلای کوو. 1 ملټیپلایډ بای 1 بیا پلس 2 ملټیپلایډ بای 1 بیا پلس 5 ملټیپلایډ بای 1 ټیک ده. بیا به دلته موږ تھرډ کالم ته راشو او ریزلټنټ میټریکس چې به هم موږ تھرډ کالم ته راشو، نو فرست رو به اوس بیا موږ تھرډ کالم سره ملټیپلای کوو، نو 1 ملټیپلایډ بای 2 plus 2 multiplied by 1 plus 5 multiplied by 3 ٹھیک ده. اوس دلته بیا موږ راشو سیکنډ رو ته ټیک ده، او ریزلټنټ میټریکس چې به هم سیکنډ رو ته راشو، بیا به دا سیکنډ رو بالکل سیم هغه طریقې باندې اول به فرست کالم سره ملټیپلای کوو، بیا به سیکنډ کالم سره ملټیپلای کوو، بیا به تھرډ کالم سره ملټیپلای کوو، نو دا به راشي 3 ملټیپلایډ بای 1 چې کله فرست کالم سره ملټیپلای کوو، یعنی فرست الیمنٹ فرست سره، سیکنډ سیکنډ سره او تھرډ تھرډ سره، او منځ به پلس ساین راځي، بیا 2 ملټیپلایډ بای 3 بیا پلس 1 ملټیپلایډ بای 2 بیا به سیکنډ کالم ته راشو، دلته به سیکنډ کالم ته راشو، رو به هغه سیم سیکنډ رو وي ټیک ده، نو 3 ملټیپلایډ بای 1 بیا پلس 2 ملټیپلایډ بای 1 او بیا پلس 1 ملټیپلایډ بای 1، نو 3 ملټیپلایډ بای 1 پلس 2 ملټیپلایډ بای 1 پلس 1 ملټیپلایډ بای 1 ٹھیک ده. بیا به دغه سیکنډ رو
थर्ड कॉलम सर मल्टीप्लाई को दाल दबा हम मुझे थर्ड कॉलम तरह है 3 multiplied by 2 plus 2 multiplied by 1 plus 1 multiplied by 3 ठीक ला उस पदा मुझे सिंप्लीफाई को 1 multiplied by 1 ना बराई थी 1 plus 2 multiplied by 3 ना 6 plus 5 multiplied by 2 ना 10 1 multiplied by 1 na 1 plus 2 multiplied by 1 na 2 plus 5 multiplied by 1 na 5 where 1 multiplied by 2 na 2 plus 2 multiplied by 1 na 2 plus 5 multiplied by 3 na 15 3 multiplied by 1 na 3 plus 2 multiplied by 3 na 6 plus 1 multiplied by 2 na 2 3 multiplied by 1 na 3 plus 2 multiplied by 1 na 2 plus 1 multiplied by 1 na 1 where 3 multiplied by 2 na 6 plus 2 plus 3 the 8 को सरा नमूर सरा बच्चा रही थी 1 plus 6 7 plus 10 17 1 plus 2 3 plus 5 8 2 plus 2 4 plus 15 19 3 plus 6 9 plus 2 11 3 plus 2 5 plus 1 6 और 6 plus 2 8 और plus 3 11 नदाब मुश्तरक शराय थी रिजल्टेंट मैट्रिक्स A क्रॉस B बराई थी ठीक ला बिल्कुल सेम पदा तरीके बने कचेर तासो B क्रॉस A को अवल बा कन्फर्मेबिलिटी चेक को यानी फर्स्ट मैट्रिक्स दिया केस चे बी और सेकंड मैट्रिक्स बा ए नो बी वाल नंबर ऑफ कॉलम बद ए वाल नंबर ऑफ रोज बराबरी नो दे केस चे कमरो गुरु नो बी वाल नंबर ऑफ कॉलम चोर दी 1 2 3 और द ए वाल नंबर ऑफ चोर दी 1 2 नो 3 इज नॉट इक्वल टू 2 नो लिहाजा बी क्रॉस ए चे दा कन्फर्मेबल न दा बी क्रॉस ए मुझा नसु मालूम या इन अदर वर्ड्स बी क्रॉस ए इज नॉट पॉसिबल उस जो प्रॉपर्टीज दी द मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन वाल प्रॉपर्टीज आर लॉज ऑफ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन चरंगा मुझा एडिशन और सब्ट्रैक्शन चे प्रॉपर्टीज वैल्यू कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी न बिल्कुल सेम दा तरीके माने मुझा मल्टीप्लिकेशन चे हाँ चे प्रॉपर्टीज दी लका फर्स्ट प्रॉपर्टी चे माला कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और कम्यूटेटिव लॉ कम्यूटेटिव लॉ ऑफ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन शदा दा जनरली मुश्तरा न होल्ड कीजिए सही था जनरली डज नॉट होल्ड बास केसेस के दाई थी चीगा चे मुश्तरा कम्यूटेटिव लॉ चदा आगा मतलब होल्ड थी कम्यूटेटिव लॉ चदा ए क्रॉस बी इज इक्वल टू B multiplied by A ठीक ला नो आम केसेस चे मतलब कम्यूटेटिव लॉ मुश्तरा मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन चे न होल्ड कीजिए अवल वजह होदा दा चे चरंगा माता प्रीवियस डिस्कशन चे वेला चे A क्रॉस B बा मुश्तरा एग्जिस्ट कीजिए हो B क्रॉस A बा नहीं एग्जिस्ट कीजिए चरंगा लेट सपोज A मुश्तरा शायदा 3 by 3 ऑर्डर मैट्रिक्स था और बी चदा आगा मुश्तरदा 3 by 2 ऑर्डर मैट्रिक्स ठीक ला उस कचेरे मुझा दलता बहां दा शावली को ए 3 by 3 ऑर्डर दा और बी 3 by 2 ऑर्डर दा उस मुझा वेली दी चे मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन दे पारा कन्फर्मेबिलिटी कंडीशन शायदा ची द फर्स्ट मैट्रिक्स वाल नंबर ऑफ कॉलम्स ची दी अब द सेकंड मैट्रिक्स वाल नंबर ऑफ रोज बराबरी नो का दे केस ची मुझो गुरु a मल्टीप्लाइड बाई b हो होल्ड कीजिए जका ची 3 इज इक्वल टू 3 यानी द a वाल नंबर ऑफ कॉलम्स 3 दी और द b वाल नंबर ऑफ रोज 3 दी नो 3 इज इक्वल टू 3 नो मतलब दा ची a क्रॉस b हो
هولډ کیږي. خو که دلته موږ وګورو B multiplied by A, نو فرست میټریکس دلته B ده او سیکنډ میټریکس A ده. د B ول نمبر آف کالمز 2 دي او د A ول نمبر آف روز 3 دي. نو 2 is not equal to 3، نو لہذا B cross A یا B multiplied by A چې دا نه هولډ کیږي یا نه ایگزیسټ کیږي. نو اول که مطلب دا پراپرټي هو په دوی چې فیل سي چې کنفرمیبلټي چې ډیر مطلب زیاتر میټریسز چې دی هغه فیل دي، کنفرمیبل نه وي ملټیپلیکیشن لپاره. او بعض سپیشل کیسز کې دا دي چې هغه چې A ملټیپلایډ بای B چې دا هغه به د B ملټیپلایډ بای A ها برابر وي، خو عموما چې دا A ملټیپلایډ بای B چې دا د B ملټیپلایډ بای A برابر نه وي. سیکنډ پراپرټي چې کومه ده اسوسییټیو پراپرټي associative law of matrix multiplication. ٹھیک لا associative law شاید ہے کہ A multiplied by BC is equal to AB multiplied by C. یعنی کچیر موږ B او C اول ملټیپلای کو او بیا یې سره A ملټیپلای کو یا A او B اول ملټیپلای کو او بیا هغه C سره ملټیپلای کو، نو دواړو نه به څه کېږي سیم ریزلټ به راځي. خو دې لپاره کنډیشن څه ده چې د A ول آرډر چې کوم ده هغه به M کراس N یا M بای N وي. B ول آرډر چې کوم ده هغه به N بای P او C ول آرډر به P بای Q وي. څه مطلب ده که چیرې موږ B او C کوو ټیک ده، نو هغه چې موږ سره P او P یعنی number of columns of first matrix چې کوم ده the number of columns of second matrix برابر ده ټیک ده. او هغه نه چې کوم resultant matrix راځي هغه به شي N by Q وي ټیک ده. نو resultant matrix په دې نه څه راځي، یعنی دا دواړه خو کنفرمیبل دي ملټیپلیکیشن لپاره B او C، ځکه چې number of columns of first matrix the number of rows of second matrix برابر دي. resultant matrix په څه راځي N by Q به راځي. اوس چې کله دې نه کوم resultant matrix راځي N by Q آرډر وال او بیا هغه موږ A سره ملټیپلای کوو، نو هغه کیس چې A چې کوم د فرست میټرکس جوړ شي او B C چې کوم د سیکنډ میټرکس جوړ شي، نو د فرست میټرکس وال نمبر آف کالمز چې دی هغه N دی او د سیکنډ میټرکس وال نمبر آف روز چې دی هغه N دی. نو د فرست میټرکس نمبر آف کالم د سیکنډ میټرکس نمبر آف روز برابر راځي، لہذا دا درې واړو میټریسز ملټیپلیکیشن چې کوم ده هغه کنفرمیبل راځي. رائټ هینډ سایډ ته که موږ راشو نو M by N N by P and P by Q دا موږ سره څه راغی آرډر راغله د میټریسز وال. که چیرې موږ A ملټیپلایډ by B کوو، نو د A ول چې کوم نمبر آف کالمز دی هغه N دی او د B ول نمبر آف روز N دی، نو دا دواړه A B چې دی کنفرمیبل دی ملټیپلیکیشن لپاره صحیح تله. او هغه نه چې کوم ریزلټنټ میټرکس راځي هغه آرډر به شي M by P by. اوس چې دې نه کوم ریزلټنټ میټرکس راځي هغه به فرست میټرکس جوړ شي او C چې کوم ده به سیکنډ میټرکس جوړ شي. نو د فرست میټرکس وال نمبر آف کالمز چې دی P او د سیکنډ میټرکس وال نمبر آف روز چې دی P. نو دې کیس چې ها دا دواړه چې کوم نمبر آف column of first matrix is equal to number of rows of second matrix راځي، نو دا درې وړو میټریسز ملټیپلیکیشن هم څه راځي کنفرمیبل راځي. نو اسوسییټیو لا یا اسوسییټیو پراپرټي آف میټریکس ملټیپلیکیشن هولډ کیږي، خو پس دا چې کله موږ سره آرډر چې کوم ده په دې ترتیب چی ټیک لا. تھرډ لا چې کومه ده هغه ده ډسټریبیوټیو لا. or distributive لا څه ده چې if A, B and C are three matrices ٹھیک ده، او then A into B plus C is equal to AB plus AC and A plus B into C is equal to AC plus BC
ٹھیک لا نو ڈسٹریبیوٹیو لا آف میٹرکس ملٹیپلیکیشن هم مشترک شایگیری هولد کیږي او ایغا مطلب ډسټریبیوټیو لا شای دا چې کچېرې بی او سی موږه 8 کو سره او بیا هغه ا ته ور ملټیپلای کو برابرې دی ا بی پلس ا سی یا ا پلس بی که موږه وکړو او هغه سی ته ور ملټیپلای کو به برابرې دی ا سی پلس بی سی ټیک لا اوس دا درې واړه لاس چې دي کموټیټیو لا اسوسییټیو لا او ډسټریبیوټیو لا دې باندې موږ کویکلی یو اگزامپل کوو او بیا به انشاءالله دغه باندې موږ نن ول ویډیو لیکچر ختمو او بل ویډیو لیکچر چې کوم دی هغه چې به مزید چې کوم ټاپکس دي هغه به کور کوو کموټیټیو لا اف میټرکس ملټیپلیکیشن باندې موږ یو اگزامپل کوو چې لیټ ا موږ سره یو میټرکس ته a equal to 6 3 2 5 او b equal to یو بل میټرکس ته موږ سره -3 2 1 5 ټیک لا دا دوه میټریسز دي موږ سره او دی چې موږ ګورو چې کموټیټیو لا آف میټرکس ملټیپلیکیشن دی چې هولډ کیږي او که نه اول به موږ a ملټیپلایډ بای b وکړو هو موږ به دی چې چیک کو کنفرمیبلټي به چیک کو فرست میټرکس دلته a دا او سیکنډ میټرکس b دا د a ول نمبر آف کالمز 2 دی او د b ول نمبر آف روز 2 دی نو لہذا a ملټیپلایډ بای b چې دا کنفرمیبل ده نو موږ به بیا مخ ته پروسیډ کو د ملټیپلیکیشن به وکړو a ملټیپلایډ بای b equal to 6 3 2 5 multiplied by b matrix ته موږ سره -3 2 1 او 5 ټیک لا نو بالکل سیم څرنګه ما تاسو ته په کانسیپټ چې کلیر کړ چې څرنګه به دا ملټیپلای کوو فرست رو به فرست کالم سره موږ ملټیپلای کوو ٹھیک لا نو 6 ملټیپلایډ بای -3 او بیا منچه پلس ساین 3 ملټیپلایډ بای 1 بیا به دغه فرست رو واخلو او سیکنډ کالم سره به ملټیپلای کوو 6 ملټیپلایډ بای 2 به راشي بیا منچه پلس ساین 3 ملټیپلایډ بای 5 ټیک لا بیا به موږ چې وکړو سیکنډ رو ته به راشو او فرست کالم سره به ملټیپلای کوو بیا به سیکنډ کالم سره ملټیپلای کوو نو سیکنډ رو اول فرست کالم سره ملټیپلای کوو 2 ملټیپلایډ بای -3 بیا پلس 5 ملټیپلایډ بای 1 بیا 2 ملټیپلایډ بای 2 سیکنډ رو به سیکنډ کالم سره ملټیپلای کوو نو 2 ملټیپلایډ بای 2 او پلس 5 ملټیپلایډ بای 5 ٹیک لا دینه به موږ سره راشي -18 6 ملټیپلایډ بای -3 او پلس 3 ملټیپلایډ بای 1 نه 3 بیا 6 ملټیپلایډ بای 2 نه 12 او پلس 5 ملټیپلایډ بای 3 نه 15 بیا -6 پلس 5 او 4 پلس 25 ٹیک لا دینه به موږ سره څه راشي -18 پلس 3 -15 12 plus 15 then our موږ سره راشي 12 plus 15 25 27 ټیک لا -6 plus 5 -1 او 4 plus 25 29 دا موږ سره راغی a multiplied by b ټیک لا اوس په b multiplied by a وکړو b matrix موږ سره -3 2 1 5 multiplied by a matrix the 6 3 2 5 this back confirmability thus check ko first matrix of whole number of column 2d or second matrix whole number of rows 2d no lihaza b multiplied by a confirmable la no dena ba mustar charati minus first row first column sara -3 multiplied by 6 یا ډایرکټ موږ ملټیپلای کوو ځکه چې میتھډ به ان شاء الله تاسو زده کړئ نو -3 ملټیپلایډ بای 6 نه څه راځي -18 او پلس 2 ملټیپلایډ بای 2 نه 4 بیا فرست رو سیکنډ کالم سره -3 ملټیپلایډ بای 3 نه -9 او پلس 2 ملټیپلایډ بای 5 نه
10. Bia second row first column 1 multiplied by 6 na 6 और plus 5 multiplied by 2 na 10. Bia second row second column 1 multiplied by 3 plus 5 multiplied by 5. No da baraisi 3 plus 25. And then our stretcher I see minus 18 plus 4 minus 14 minus 9 plus 10 na 1 और 6 plus 10 ना 16 और 3 plus 25 ना 28. ठीक ला नो b मल्टीप्लाइड बाई a मुश्तरक आ गया minus 14 1 16 और 28. नो देता लेट्स सपोज फर्स्ट इक्वेशन नाम और बोदा सेकंड इक्वेशन से ठीक ला उस कचेरे मुझे फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन सरा कंपेयर को नो फर्स्ट इक्वेशन जे अवल खो मतलब द्वा मैट्रिसेस इक्वलिटी पर अच्छे कंडीशन दा दवाड़ो आर्डर बसेमी फर्स्ट इक्वेशन वाल चिकुम मैट्रिक्स दे आर्डर कम रो गुरु नो दा 2/2 आर्डर दा सेकंड इक्वेशन वाल हाँ 2/2 आर्डर दा उस पर करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स गुरु दलता -15 दा -14 ठीक ला कंडीशन फेल से लिहाजा फर्स्ट इक्वेशन वाल मैट्रिक्स दे सेकंड इक्वेशन मैट्रिक्स बराबर न दा मतलब दा चे राइट हैंड साइड बराबर नस्ल न लेफ्ट हैंड साइड बाय हाँ बराबर नहीं सरा न मुझे वेला इसी चे a मल्टीप्लाइड बाई b इज नॉट इक्वल टू b मल्टीप्लाइड बाई a ठीक ला अच्छा न दे मतलब दादा चे कम्यूटेटिव लॉ ऑफ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन चे दा आ न होल्ड कीजी पो मैट्रिक्स से देना बाद चुकुम एसोसिएटिव लॉ दा और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ दा दे बन चुकुम एग्जांपल्स दी आगा बमुरा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से इंशाल्लाह ट्राई को और नंदे पारा चुकुम मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस दा दे बन तासो खपला प्रैक्टिस को दे चुकुम कॉन्सेप्ट दी इगा बन ट्राई को और दे समझाओ लो कोशिश को मतलब मैट्रिसेस मल्टीप्लिकेशन दे पारा कन्फर्मेबिलिटी कंडीशन च शायद और द्वा मैट्रिक्स दी दा मुझे चरंगा मल्टीप्लाई को इंशाल्लाह 13th वीडियो लेक्चर से बाकी नोर टॉपिक्स दी कवर को सो अल्लाह हाफिज़ थैंक यू सो मच